بسم الله الرحمن الرحیم سلام ډیر قدرمن اولیدونکو کابل ته د پاکستانی پلاو تر راتګ وروسته پرون په کندهار کې د سپین بولدک د ولسوالۍ د ویش په سیمه کې د افغان سرتیرو او دغه راز د پاکستانی پوځیانو ترمنځ یوله ساعته نښته شوې ده. په دې نښته کې د افغان څلور سرتیري شهیدان شوي دي او د یولسو سرتیرو په ګډون 15 نور ټپیان دي. دغه راز ویل کېږي پاکستاني لورو ته هم تلفات پورې اوښتي دي چې دقیقه شمېره یې نه ده څرګنده. د کندهار د امنیې قمندان په وینا د پوره ساتي ځواکونو ترمنځ ناسته بې پایلې یا بې نتیجې پای ته رسېدلې ده او تر اوسه پورې دوی کومې نتیجې ته نه دي رسېدلي. د کندهار چارواکي وایي چې پاکستاني پوځ غواړي د کرخې په اوږدو کې اغزن تار وغځوي او دغه راز د سرشمېرنې په پلمه هغو سیمو ته ورننوځي چې هغه افغانستان پورې مربوطې سیمې دي. له بلې خوا د پاکستان حکومت هم پر دې مسلې باندې خواشیني څرګنده کړې ده او افغان حکومت نه یې غوښتي دي چې د داسې اقداماتو یا د داسې پیښو مخه ونیسي. اصلي پوښتنه دا ده چې کابل ته د پاکستاني پلاو تر راتګ وروسته داسې تحرکات څه معنا لري؟ آیا د افغان حکومت وړاندیزونه او د سولې هغه طرحې چې د ولسمشر او د دولتي چارواکو لخوا پاکستان ته وړاندې شوي دي د پاکستان لخوا نه دي منل شوي؟ که داسې وي افغان حکومت ته څه کول پکار دي؟ پر دې مسلې د پاس لپاره ما سره په استودیو کې تشریف لري لیکوال او ژورنالیست نبی مستاق، د حقوقي چارو کارپوه عبدالشکور دادرس، د ملي تحریک غړی څربن هدایي او د پوهنتون استاد پوهان لطفالله صفایي، تاسو ټولو ته هرکلی وایم. پخیر راشئ مزداق صاحب، که خبره له تاسو نه پیل کړو، وروستي جزئیات او وروستي معلومات څه دي د کندهار د پیښې په اړه؟ بیا وروسته د کندهار امنیه قمندان وایي چې زموږ خبرې هم بې نتیجې او بې پایلې سرته رسېدلې دي. وضع هلته څه ده او وروستي راپورونه څه دي ستاسو په نظر؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام اول تاسو ته او د میز ډیرو قدرمنو ګډونوالو ته او ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. ګوره، دا لومړی ځل نه ده چې موږ د پاکستان سره د پولې په یوه برخه کې په نښته کې یو، او دا به نور هم دوام وکړي. ما همیشه ویلي دي چې موږ باید د افغانستان او پاکستان په برخه کې ملي ستراتیژي ولرو، او دا ملي ستراتیژي باید د پارلمان د لارې نه تیر شي تر څو راتلونکي حکومتونه هم وکولی شي چې د هغه په مطابق د دې دوو ملکو سره چې موږ سره اخلاص نه لري، موږ سره همیشه په جنجال کې ورسره یو، تر څو موږ یوه ستراتیژي ولرو چې د هغې په اساس موږ د دې خلکو سره په مخ ولاړ شو. دا بخښنه غواړم مستاق صاحب، په سیاسي مسلو کې طبیعي خبره ده ستراتیژي په کار ده، البته په ټولو چارو کې، خو کله چې د کرښې په سر عسکر ولاړ دی او مثال د عسکر د دندې مخه نیول کېږي، دا نو څه ستراتیژي غواړي؟ خو خلک ولاړ دي همدې دپاره چې دغه کرښه دغه سیمه وساتي. بلکل صحیح ده. دا چې موږ دوی ته په واضح ډول سره ووایو چې تر اوسه پورې د ډیورنډ د کرښې په برخه کې افغانان هیڅ دې فیصلې ته رسېدلي دي چې دا به موږ نه منو تر څو چې یوه ملي لویه جرګه راشي او پارلمان هغه تصویب کړي، او پس له هغه نه به موږ غواړو چې موږ تصمیم به اعلان شي. هیڅ حکومت تر اوسه پورې دا تصمیم نه دی نیولی، او تاسو به هم په دې کرښه باندې تجاوز نشئ کولی، مشکلات موږ ته نشئ حل کولی. دا به دوی ته واضح شي، او دوی به بیا هر ځای کې دغسې حملې نه کوي او داسې مشکلاتونه به نه حل کوي. نو په دې برخه کې خو افغانان خپل هلته د سپین بولدک اوسیدونکو ویلي دي چې موږ ته وسلې راکوي، موږ سره پوهیږو، موږ خپله د دې کرښې نه او د خپل برخې نه دفاع کولی شو. او په نورو ځایو کې هم په پکتیکا کې، په څو ځایو کې، په شینوارو کې هم د خلکو عکس العمل عیناً همدغسې شی ده. نو موږ دا ده چې باید یو واضح سیاست ولرو، او د هغه سیاست په رڼا کې پاکستان باید په هغه باندې پوه شي تر څو ونکړو چې بیا ونشي کولی چې موږ ته په آینده کې هم مشکلاتونه یا هر وخت داسې مشکلاتونه مزداق صاحب، له ډېرې خاموشۍ وروسته، له ډېرې اوږدې خاموشۍ وروسته د بهرنیو چارو وزارت په څرګنده خبرتیا خپره کړه او ویلي چې د دې کرښې په اړه د افغانستان حکومت تصمیم نشي نیولی، دغه کرښه افغانانو د افغانستان ملت نه ده منلې. ګومان نه کوي چې دا یوه څرګنده مسله ده، څرګنده پالیسي ده نو د کرښې په اړه؟
لکه تاسو چې ویل د ډېر مودې نه وروسته د وزارت خارجه داسې آواز پورته کړی ده او دا باید په ډېر جدیت سره وشي. نه تنه یعنی بهترین کار دا ده چې موږ د فعلاً لپاره تر څو چې موږ یوه ستراتیژي باندې تصمیم نیسو موږ باید د خپل افغانان یوه ډله داسې افغانان سره یو ځای کړو چې هغو په ډیورند باندې کتابونه لیکلي دي، مطالعه یې کړې ده، دغه برخه پیژني، تر څو په خپله دوی حکومت ته یو راپور ولیکي او بیا هغه راپور موږ ملل متحد ته وړاندې کړو او نړیوالې هغه ته محکمې ته وړاندې کړو چې دغه کرښه په زوره تحمیل شوې ده. هیڅ افغان حکومت دا نه ده منلی، اوس هم هیڅ افغان حکومت دا نشي منلی، اما پاکستان په زور سره راغلی ده او دغسې مشکلات موږ ته حل کوي. دا باید یو بین المللي واقع پیښه شي، دا باید نړۍ ته وښودل شي چې زموږ مشکل د پاکستان سره د دې کرښې په باره کې څه ده او د دې کرښې تاریخچه څه ده. دا باید موږ ته ووایو، ولې تر اوسه پورې موږ نه دي کړي چې ملل متحد ته یا نړیوالې محکمې ته دا خبره وړاندې کړو. مهربانی مزداق صاحب، دا درسه وروسته تر دې چې د پاکستان اول د پارلمان یو پلاوی کابل ته راغی، لوړ رتبه پلاوی و، د پارلمان مشر پکې و، بیا وروسته د پاکستان د استخباراتو مشر کابل ته راغی. تر هغې وروسته د ډیورند د کرښې په اوږدو کې داسې تحرکات څه معنا لري؟ اطب صاحب، تاسو ته درنو مېلمنو ته، تاسو د تلویزیون لیدونکو ته احترام وړاندې کوم. اصلا ما پخوا د دغه میز څخه وویل چې پاکستان حاکمان د متحده ایالاتو د ستراتیژي یوه برخه تطبیقوي. پر دې به بحث وکړم. دوی غواړي افغانان ودې ته اړ کړي چې د ډیورنډ کرښه ومني افغان حکومت. دوی دې په دې پوه سي چې دا د افغان حکومت کار نه دی، که په پټه سره وویني که په ښکاره سره وویني. که د افغان حکومت هر څه ووایي، اصلا زه په دې عقیده نه یم. او په افغانستان کښې ټول هغه څوک چې په پوهېږي، یعنې په حقوقو، کرښه نشته، هیڅ شی نشته. اصل دا دی چې شی نشته. زه هیڅ ادعا نه لرم خو کمزوری کړی یم. زه دا ادعا نه لرم ځکه اصلا شی نشته. که شی شته نو دی دې ادعا وکړي. که هر دلایل لري، هرې محکمې ته چې ځي دم خلاص دی، اما دی دا کار نه کوي. دی پوهېږي چې اصلا دلته نه کرښه شته، نه مادي آثار شته، نه اصلا د اغزیو تار شته، نه بیني قواعد او صفري نقطه دلته شته. نو څه کوي؟ اوس غواړي چې تعرض ته ادامه ورکړي تر څو چې موږ ودې ته اړ شو یا د جنګ په نتیجه کې درېیم کس راسي او ووایي چې ستاسې ترمنځ مو ته مخته راغلی. دا دوه کلي چې دوی د احصایې په نامه غوښتل چې د ډویرین دا چې دوی یادوي د دې نه مراتیر شي په دا دوو کلو کښې ګواکې سرشمېرنه وکړي. دا خو پلمه ده. پلمه په دې معنا ده چې ګواښکار پیدا شي، درېیم کس پیدا شي او ووایي چې یا ته مخته راغلی. نو دی به ووایي چې د کوم ځایه مخته راغلی یم. وایي ستا کرښه خو دا ده، هغسې نه ده. دې ته باید د افغانستان حکومت متوجه وي او ټول سیاستون هم ودې ته متوجه. مثلا نن د ولسي جرګې یو غړي کلکاني صاحب ډېر ښه خبره وکړه. وایي اصلا دلته کرښه نشته. دا فرضي نقطه یې څه کوي؟ دا د افغانستان د ولسي جرګې غږ و او ډېر پر وخت و ښه غږ و. ازمې دلته راغی چې ډېر ښه د یادونې خبره دا ده. د مخه چې ما درته وویل چې دی د امریکا د ستراتیژي یوه برخه ده، نو تاسو ته داسې معلومه شوه چې بیا زه انتقاد لرم. یا زه د متحده ایالاتو سره امنیتي تړون لرم. ده ماته په شپږمې مادې کې لیکلي دي زما څخه ټول امتیازونه اخیستي دي، حتی قضایي مسؤلیت. په فضا کې ته هیڅ نوه محصول نه ورکوي. د ده ټوله بستي او هر شی چې راځي په افغانستان کې محصول نه لري. حتی د ده قراردادیان هم محصول نه لري. متوجه خو یې؟ د ګمرک ټولو سیانو څخه فعال دي. که دی دلته جنګ وکړي هم نه محاکمه کېږي. نو دا ټوله امتیازات چې موتات تا نه ادې بې له دې چې ما ته مالیه او محصول راکړي. په هر ځای چې دې نیولی یم دی بېحدوده
دی اتم سم داجو ما داجا خو یو چاته ورور سوچي دا په کم قواعد کې ستچی به حدود هدي دی راس خو اخلي شیندان هوایی میدان حدود نه دی معلوم د بګرام هوایی میدان حدود نه دی معلوم د خدا ټول دی اخیست دی په دې اړه کې دی راتنه وشته کړی دی په شپږم ماده کې چې کچا تعرض وکي آیا په بولدات چې تعرض نه دی زما تاوان څه دی که ها خواته ولس مري هم افغان ولس دی که دې خواته مري هم افغان ولس دی وګوره چې د پاکستان حاکمان څومره هوښیار توب کوي د یوې خوا غواړي چې ما به دې ته مجبوره کړي متوجه یې نه چې دا کرښې ته راسم دوه مطره وایي زه دې څه کوم که ستا مرمۍ راځي خو ها خواته هم افغانان مري که دې خواته زما مرمۍ راځي هم افغانان خوري هغه د دادره صاحب خبره موږ دیدي مونږ یو په اصطلاح ناڅرګنده او مبهم او پیچلې بحث ته نه ورداخلیږو په ځمکه کې کارخه نشته او پرښتیا نشته ځکه چې دې دپاره خو زمینه برابره نه شوه چې څوک راشي کرخه وباسي کرخه ونه منل شوه د عبدالرحمن خان لخوا هغه تړون بیخي لاسلیک نه لري او کله چې کال ته د دوی یو جنرال راغی هغه د خلکو له غبرګون سره مخامخ شو او ماته یې وخوړه بېرته وتښتېد هغه انګلیس جنرال کرخه د ځمکې پر مخ هم نشته اوس د دې مسلې د حل لپاره باید څه وکړو زما عرض واوره یو ډېر کوچنی قصه وایي چا دا غنم کرلې سره راټول کړل درمندې جوړ کړي درمندې بالاخره میده کوي او دا غنم پاک شوه نو یو زورور سړی راغی یو څلور غنم یې د دې جیبه راوایستل ویل زه هم در کې شریک یم متوجه خو شوې هغه ویل وروره دا خو ټوله خواري ما ایستلې ده ویل په دې پسې نو سر مه خلاصوه چې زه هم در سره شریک یم اوس خو ته ښه وایې هېڅ نشته جهاني ټولنه خو دلته وه دغه جهاني ټولنه چې د مخه مسلاق صاحب چې باید زه ورته مراجعه وکړم څوارلس پنځلس کاله کېږي د امنیت شورا دلته نظامي حضور لري دوی نه دي خبر هره ورځ پر ما څه حال دی نو زه دې ته ضرورت نه لرم څه شکایت وکړم د هېڅ نه شکایت وکړم شکایت خو د زور دی اما د افغانستان ولس ته څه پکار دی د پښتونستان ولس ته څه پکار دی دی هم خوږېږي خوش کړی دی په دا څو کلو کښې د پاکستان حاکمان وتوانېدل چې د پښتونستان په هر ځای کې خپل میخ ټینګ کړي متوجه خو یې نه اوس یې راواوښتئ ودې ته چې زه دا کرښه او بالاخره اورمه د بازو څخه چې د صفري نقطې نوم هم اخلي دلته نه صفري نقطه شته نه دلته کرښه شته نه د بیني قواعدو پر اساس دلته هېڅ شی نشته صرف زور شته امریکا زما سره کومک نه کوي امریکا تړون را سره امضا کړی دی د ده د تعارض په مقابل کې نه درېږي دغه د پرون رئیس دا جنګ څه ویلی زموږ قومندانان هلته جنګ کوي او بالاخره د دې خوا او دوا خوا دېر څلوېښت نفره زما ولس له منځه تللی دی متوجه خو یې ادي اقل امریکا خو غږ نه دی پورته کړی چې و پاکستانه زه خو د ده ستراتیژیک ملګری یم په دې برخو کې ته ولې داسې کار کوي ها اما زما عرض څه دی زما عرض دا دی چې ولس راپورته شه جنګ توپک نه کوي اتب صاحب با خبر ما پخوا هم ټکنالوژي نه درلود پخوا مې هم پرمختللي وسایل نه درلود جنګ عقیده کوي زه په دې عقیده یمه چې دا زما پر خاوره باندې چې هر څوک تعرض کوي زه هغه ته ماته ورکوم نو د سرحدو خلګه دا نور خلګه د پښتونستان خلګه ټولو ته پکار دی هر هغه شی چې لري راوایخلي او د تجاوز او تعرض مخه بنده کړي مهرباني سروند صاحب هغه مخکنۍ مسله پاتې شوه د پاکستان د دې تحرکاتو مانا څه ده آیا خبرې چې د افغانستان او پاکستان د پلاوو ترمنځ شوي دي دا ناکامې دي یا پاکستان د افغانستان غوښتنې نه مني او په دې توګه غواړي غبرګون وښيي هغه فضا بېرته په اصطلاح ګډوډه کړي که کومه بله خبره ده بسمالله الرحمن الرحیم اتب صاحب تاسو ته درنو مېلمنو ته مو درنو لیدونکو ته مو سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم نه تنها پرون چې په سپین بولده کې جنګ رامنځته شوی بلکې پرون مازدیګر له رسنیو نه چې خبر شو په تورخم کې هم پاکستاني پوځیانو تورخم ښارګوټی په راکټونو باندې ویستلی ده پاکستان غواړي اصلا داسې یو حالت رامنځته کړي چې عامه ذهنیت دلته په افغانستان کې هم د افغانستان دولت او هم بهرنیانو ته خراب کړي یو ډول سیاسي بحران رامنځته کړي یعنې اوس لکه څرنګه چې د درس صاحب وویل پرون چې کومه شخړه په هغه کې رامنځته شوې په بولده کې معلومه ښکاره خبره ده چې د افغانستان پوځ او سرتېري
دی لیاز دی غیرت دی میران هیڅ خپل ځمانی سر نړۍ کې نه لري مګم لکه دی موږ او تاسو چې پښتو کې مطلب د جنگ په وسله کې موږ سره کافی لازمه وسله چې کومه چې پاکستان لري هغه موږ سره نشته نو او همدغه ده چې موږ نشو کولی چې په داسې ډول عملات چې کله پاکستان کې ښه حکومتونکی ځواب ورکړو چې ورته درس او امریکایان هم یو ډول محافظه‌کارانه سیاست دلته پر مخ وړي چې نه دا دوی ته په ګټه باندې ده او نه افغانانو ته په ګټه باندې ده یعنې اخیر هم د دوی به له پاکستان سره ټکر رامنځته کېږي خو ښه خبره دغه ده چې دا ټکر اوس دوی ورسره رامنځته کېږي په دې خاطر باندې چې پاکستانیان هیله دا لري چې امریکایان له افغانستان نه ووځي افغانستان په یو کمزوري حالت کې پاتې شي او دوی برلاسي په افغانستان باندې ترلاسه کړي دا دي نه تر دې پاکستان بلکې د سیمې د هېوادونو همدا غوښتنه ده نو دوی له هر ډول وسلې نه یا له هر ډول کار نه استفاده کوي چې هم د افغانستان په دولت باندې او هم په بهرنیانو باندې فضا تنګه کړي دا اوس پرون دا تورخم ده یعنې هلته خو ښه دي سره شمېرلې موضوع باندې شخړه رامنځته شوې دلته په تورخم کې پرون داسې دوی ویلي دي چې طالبان راجګ شوي دي د پاکستان یوه پوسته چې د اوبو د پوستې په نامه ده دا یې ویستلې ده او بس پاکستان حکومت راجګ شوی ده ډزې کړې دي تورخم ښارګوټه یې ویستلې ده نو خو په دې باندې ټول دنیا خبره ده چې پاکستان خو له تا سره ملګری ده څرنګه دا جرأت کوي چې بیا د تا په کوي ولي نو بیا به د افغان سره دي پولیسو پوسته به ولي خو دا یعنې یو ډول بهانه رامنځته کول که چېرته له افغانستان هم دا پوسته ویستل شوې د طالبانو لخوا نه یا افغاني یا پاکستاني د تا په امر به تا په غوښتنه دا کار شوی چې په افغانستان په حکومت باندې افغانستان په خلکو باندې فشار وارد کړي او همدا ډول په بهرنیانو باندې یو فضا مخشوشه کړي له یوې خوا په خپله د خبرو غوښتنه کوي پلاوی رالیږي خپل هغه د پوځ او د استخباراتو مشر رالیږي له بلې خوا بیا داسې عمل او داسې فشارونه څه معنی لري داسې د دې چې پاکستان چې دا کوم د ستراتیژیک اونکس دی لري په افغانستان کې دی هغه د ترلاسه کولو لپاره دی بل هیڅ نه لري یعنی هر هر ډول چې کېږي دغه ستراتیژي د پاکستان پوځ چې کوم مخته اچولی ده د دې پولې کول غواړي په بل ډول باندې دوی د پاکستان ملي ګټو ته تاوان زیان بولي په افغانستان کې دوی غواړي چې په افغانستان په دولت باندې د افغانستان په خاورو باندې دی نفوذ دی دوی تر کنټرول لاندې دی دوی پر خوښه باندې باید دلته حکومتداري دولتداري روان واوسي او د افغانستان له حکومت نه همېش دوی راځي کومې غوښتنې چې کوي دغسې غوښتنې دي لکه یو بادار چې له غلام نه غواړي دغسې غوښتنې دي او د افغانستان حکومت دې ته نه شي تیارېدلی کوم څه چې دوی یعنې دا اوس چې دوی رامنځته کړي دې غوښتنو نه په منفي ځواب کې په افغانانو باندې فشار اچول په افغانانو باندې له هر طریق نه دوی کار اخلي یو طریقه یې همدغه وه چې په همدغه سرحدونو کې راکټي بمبارو راکټونه وګوري طیارې راننوځي داخل ته پوځیان راننباسي دا ډول نورې سرحدي شخړې را یعنې تر دې دمه د پاکستان هماغه پالیسي ده هماغه پالیسي ده بل ډول باندې ټینګار کوي پر هماغې باندې بدبختي ده چې دا موږ له بدبختانه دلته یو ګاونډي سره سر یو چې دا په خپل یو مصنوعي ملت او یو مصنوعي هیواد ده دای د داسې نه د په طبي ډول باندې د ملت رامنځته شوی ده په طبي ډول باندې د جغرافیه رامنځته دی او توتیه دي په سیمه کې د توتیه په اساس باندې د جغرافیه رامنځته شوله او د دې ساتلو لپاره یوازنه چې د جغرافیه ساتل د پاکستان په وجه دی وسلې په زور باندې د نن پاکستان ساتل چې تجزیه نه شي دوی دا خطر له افغانستان نه ویني چې افغانستان له خوانه دوی ته کوم خطر کوم وخت کې پیښ دي دوی ډار له دې نه چې پاکستان له دې نه انفجار ونه کړي په همدغه خاطر باندې دوی د پوځ د ساتلو په همدغه پیمانه پوځ سره دا خو د پاکستان د اقتصاد زبېږي یعنې تر نیمای نه زیات اقتصاد د پاکستان پوځ په حساب مصرفوي د دې لپاره چې د پاکستان د خلکو اذهان آماده وي دې ته چې ولې دومره پوځ ته ضرورت ده باید په سیمه کې شخړه وي په افغانستان کې باید جنګ وي له هندوستان سره دوی باید په شخړه وي د دغه پوځ په زور باندې باید دا د پاکستاني اوسنۍ جغرافیه کې پنجاب باید دغه ټوله جغرافیه وساتي د زور په وسیله ونیول ولې هلته ملکي حکومتونو ته واک نه ورکوي او پوځیان یې واک ساتي بلخصوص په بهرنۍ پالیسي کې په دې خاطر باندې که چیرې ملکي حکومتونه واک ترلاسه کړي دیموکراسي رامنځته کېږي د خلکو ارادې غوښتنې ته به هر حکومت غاړه ږدي په همدې خاطر دوی
په یو ډول دی توپک بزور باندې د خپل پاکستاني ولس په حساب اسلام دی او توای پنجاب د پاکستان په جغرافیه کې شي یعنی جغرافیه په پاکستان په نوم شي کومه جغرافیه دی دا ولس د زور او فشار په مهرباني څنګه په پون څه خبره په پاوزه په حکومت باندې راغله له وګړي مودې هم دا څه دا وی کېږي چې د پاکستان د حکومت پالیسی بیره دا او د پاوز پالیسی بیره دا څه چې پاوز غواړي حکومت هغه څه نه غواړي چې کله حکومت افغان حکومت افغانانو سره د خبرو دروازه پرانیزي بیا پاوز په بیلابیلو پلمو سره په نورو توطیو باندې لاس پورې کوي تر څو دغه خبرې اترې دغه مذاکرات تخریب کړي په رښتیا سره داسې یو څه شته په پاکستان کې که نه دا هم یوه پلمه ده د پاوز او د حکومت لاس یو دی په ظاهره کې داسې په اصطلاح یوه پلمه رامنځته کوي ترسو افغانان او نور خلک وغولوي بسم الله الرحمن الرحیم اتر صاحب تاسو ته د خپل دوستان ته د سلام په وړاندې کولو او همدارنګه هغه څوک چې ژوندون تلویزیون ګوري نو څو خبرې دلته وشولې که دا داسې هماهنګ کړو نو زمونږ اول دا د سرحد خبره په سرحد کې سرحد قانوني سرحد هغه سرحد ته ویل کېږي چې کرښه وختل شوي د دواړو هېوادونو پارلمان دا ومني او د دواړو هېوادونو رئیس جمهورانې امضا کړي او که دا درې واړه خبرې سرته ونه رسېږي نو هغه سرحد نه دی یا حداقل قانوني سرحد نه دی نو زمونږ مشکل په دې برخه کې څه دی زمونږ مشکل په دې برخه کې دا دی چې هغوی خو توغندي راولي خو مونږ که توغندي ولو خپل خلک یې ولو دا زمونږ غټ مشکل دی یعنې مونږ سره هغه کسان چې دا پلان طرحه کوي او طراحان دي د دې معضلې هغه مونږ سره مخامخ نه دی زمونږ خپل ولس خپل بدن زمونږ سره مخامخ دی دا یوه خبره دومه خبره کله چې دوی دغسې خبرې کوي غواړي په دې جهاني سیاست کې مونږ څه دا زمونږ اعتبار او ژمنه بې اعتباره کړي څنګه په ژمنه بې اعتباره کړي مثلا مونږ د اول قدم په احتیاط وانخست ډېر مخکې لاړو د پاکستان سره د دوستۍ نو اوس بېرته چې شاته راځو چې بل سره دوستي په مخ وړاندې بیا دی بیا رامخکې شي چې صب به د مونږ او تاسو خو ورونې په ټول د تاریخ کې سرحد معلوم نه دی صب به افغانان ځي او راځي دې خوا هم افغان دی او هغې خوا هم افغان دی نو دا لومړنی قدم کوم قدم دی هغه د جهاد وختونه رایادوي غواړي هغه د یو قدم په توګه ووایي که د افغانستان د حکومت لخوا خو په دې تېرو شپاړسو کلونو کې کم تر کمه داسې قدم نه دی اخیستل شوی چې پاکستان ته ویلي وي چې دا زمونږ او ستاسو مثال هر څه شریک دي نه ما خو داسې نه دي ویلي چې سبا زمونږ او ستاسو هر څه شریک دي ما داسې ویلي چې مونږ لاړو نو ومې ویل چې سبا پاکستان او افغانستان د دې دوستي ده او ټولې خبرې به په دوستۍ حلو نو یو موده دا خبرې دوام وکړ بیا دوی په خپل قول ونه درېدل اوس زما فکر دا دی چې د افغانستان حکومت دوی د سوا سره مخامخ کړي دي دوی ته ویل سبا څلور اتیا پنځه اتیا کسان چې دا طراحان دي سبا دا مونږ له تسلیم کړه یا ته دا وځپه خپله پرابلم نشته یا ستاسو په مملکت کې څلور دېرش مرکزونه دي دا باید بند شي نور دلته انتحاریان ونه روزل شي نو دا دوه خبرې چې ته یو سړي ته وکړې او دا خبرو تصدیق ته یا د دې خبرو منلو ته دوی تیار نه دي غیر له دې نه چې ما او تا باندې دغسې کارونه وکړي بله لار نه لري نو دې لپاره زما په فکر ما دوه خبرې راټولې کړې دي هر موضوع چې مطالعه کوي یا به بهرني عوامل یا به په هېواد کې دننه شوی دي نو زمونږ عرض دا دی کله کله داسې وي چې دا ټول شیان یو قره ته د سړي په وس کې نه وي چې دا ټول کنټرول کړي نو زمونږ ټول کوشش په دې دی چې راځئ په خپل هېواد کې
د یو اتفاق او ورورۍ اساس کیدو او د بدن هغه برخه چې موږ نه جلا شوې ده همدغه طالبان دې مملکت کې یو څه مدل ته دوی واکداران وو دا په نتیجه د امریکایانو د بمبارۍ او دا زموږ دوستانو به ورته ویلې سه بل غرغر بمونه پرې وغورځوه دا بمونه واړې دي پوهان صاحب بخښنه غواړم دغه داخلي مسلې خو موږ لرو هر څوک یې لري نه که داسې ووایي چې پاکستان داخلي مسلې نه لري داخلي ستونزې مشکلات نه لري هلته داسې مشکلات یعنې تر افغانستان نه ډېر زیات دي دلته خو څوک د صوبې د بېلولو اراده نه لري هلته خو په درو کې په څلورو کې درې همدا اوس هغه غواړي خپلواکي غواړي یعنې داخلي مسلې زموږ یوې خواته موږ بل چا سره مخامخ یو هغوی د خپله داخلي موضوع د دې لپاره چې د خپل ولس توجه معطوفه کړي تاله په جنجال جوړولو کې ګوري موږ نه په مقابل کې داسې یو پالیسي غوره نه شوه کړی چې د خپل ولس په یو واحده موضوع باندې اتفاق نظر جوړ کړي او د هغې تر څنګ ودرېږي اوس ګوره صاحب نو دغه خارجي موضوع چې هلته د هغوی مثال د اتحاد د یووالي سبب کېږي دغه ټوله پاملرنه دې خواته راوړي داخلي مسلې یوې خواته پرېښودل کېږي دلته ولې نه جوړېږي چې موږ هم په داخلي مسلو په خارجي مسلو تمرکز ولرو او داخلي اختلافات د یوې مودې دپاره یوې خواته زه ستا پالیسي غوره کوم خو دا سوال به بهمستق نه وکړو که نه صحیح ده نو زما عرض دا دی چې خبره دا ده چې ته داخل کې د مملکت ګټې تشریح نه کړي تفهیم یې نه کړي او د هغې تر شا ونه درېږي هغې هر رقم چې دي ښه دي که خراب دي خو چې دولت یو خبره وکړي دا ولس یې ووایي چې زموږ دولت سم وایي خو ما تر اوسه په دې خپل مملکت کې دغسې حالت ده چې ووایي چې صبه د اشرف غني یا ډاکټر صاحب عبدالله یا کوم بل سړی چې دا خبرې کوي دا سمې کوي داسې یو اتفاق نظر هم په خپل مملکت کې ونه لیده اختلاف هلته هم شته که تاسې ووایئ چې دغه ټول ولس د دې حکومت د پاکستان د حکومت پالیسي تاییدوي داسې نه ده که په پارلمان کې زموږ اختلافي نظریات شته هلته هم شته هلته ورته وکیلان وایي چې پالیسي دې غلطه ده د افغانستان په اړه جوړه یې که سیاسي ګوندونه ورته وایي مدني ټولنې ورته وایي خو دوی خپل کار کوي لګیا دي هغوی خپله توجه دو موضوعګانو له ده ټول چې سره یو ځای کړي دو موضوعګانو له یې معطوف کړي دي کشمیر او افغانستان زه په امریکې کې وم په امریکې کې نو دوی یو کتاب نشر کړی و تازه پوهان صاحب بخښنه غواړم دغه افغانستان مسله په پاکستان کې کله داسې اتفاقي ده چې دا ټول وایي چې افغانستان پنځمه صوبه ده داسې خو هم نه ده مخالفین هم لري ډېر زیات یعنې کلک مخالفین لري په سیاست پوهانو کې هلته په مطرحو شخصیتونو کې داسې خو هم نه ده پوهان صاحب ګوره صاحب اختلاف زه خو کله وایم چې اختلاف نشته دا صفر دی دا سل دی صحیح نو دا خو اوس سخته ده چې سړی مطالعه وکړي او دا ووایي چې صاحب دا موږ او تاسو داسې ارزولی ده چې دا د صفر نه سلو پورې دلته څونه اختلاف دی چې دا ګوره یو اوله خبره دا ده چې یو شی چې ته کله ارزیابي کړې آسیب پذیره خبره دا به اساس ګرځي چې څوک آسیب پذیر دی موږ د څلوېښت کالو جګړو آسیب پذیره کړي که نه د ظاهر خان په وخت کې همدا غریب مملکت منګه هلته مداخله کوله اوس د دونه هیوادونه راسره دي د دونه هیوادونو کومک راسره دي خو موږ اسې پذیرې بېچاره یي هغه توانایي راسره نشته چې مهرباني مزداق صاحب ته ورځم د یوې شېبې دپاره مزداق صاحب داسې ویل کېږي چې ولسمشر پاکستاني پلاوي ته یوه میاشت وخت ورکړی وو چې که د یوې میاشتې په اوږدو کې د افغانستان په امنیتي وضع بدلون را نغی یا مثال دغه بریدونه کم نشول نو پاکستان سره به د ابد لپاره خبرې هم نه کوو او خبرو ته حاجت هم نشته چې سره کینو دغه راز د لیست خبره چې پوهان صاحب یاده کړه بیا د همغو ترهګرو ګروپونو لیست یې ورسپارلی دی دا خبره تر کومه بریده رښتیا ده
مشرانو سره لیدل دي بیا هم وعده کوي او عملي کوي نه دا ورسته ځل چې موږ درته وایو چې موږ سره وعده ما کوي عمل وکړي موږ وایو چې دیرش ترګر دلی په پاکستان کې دي پاکستان اوغوی روزی پاکستان اوغوی تجهیزوي او افغانستان ته رالیږي تاسو هم په هغې باندې پوهیږئ موږ هم پوهیږو دغه لستونه هم دي دغه ځایونه هم دي ولې د دوی مخه نشو نیولی کاوړی چې په تاسو زموږ سره همسایګي وکړي ملګرتیا وکړي دوستی وکړي نو لاره یې دغه ده او که نه غواړئ ګورئ موږ نور نو د پاکستان ته احتیاج نه یو موږ باندې د شرق نه چین نه پورې لارې خلاصې دي د شمال نه تر روسیې پورې او د غرب نه تر اروپا پورې دغه د خبر او وړاندیز د خبر او دغه طرحه او دغه میکانیزم د پاکستان لخوا جوړ شوی د پاکستانی پلاو وختنه څه وه چې ولسمشر دی په ځواب کې داسې ویل وایي چې ولسمشر وخته چې ولسمشر لاړ شي پاکستان ته یو سفر وکړي او د مشرانو سره خبرې وکړي بیا د هغوی د پوځ مشر دفتر ته ورشي نه نه د سیاسي مشرانو سره خبرې وکړي پوځ سره خو وشوې او نتیجه یې ورنه کړه نو ولسمشر ورته ویلي دي چې ګوره موږ بل سفر ته ضرورت نشته ایمون په منځ کې یو مشکل ده تاسو دا مشکل موږ ته حل کړئ سفرونه بیا کولی شو کرزي صاحب یو ویشت سفرونه وکړل نتیجه یې څه وه هېڅ یو بندي هم ونه شو کولی چې خلاصې کړي نو پاکستان په رښتیا سره هم لکه مخکې چې څرګند صاحب وویل اصلي خبره دا ده چې پاکستان یو مصنوعي آیډنټیټي ده یو مصنوعي ملک ده او د پاره د دې چې دغه ملک سره یو ځای شي باید همیشه خارجی مشکلات ته د خلکو توجه واړوي یعنی د کشمیر د دلته د هندوستان سره ده اوس وزید روسانو سره ملګري شوي دي یوه بله هغه جوړه کړې ده همیشه کوشش کوي چې د خلکو توجه نورې خواو ته واړوي چې دلته داخل کې خو موږ دومره مشکل نه لرو حال دا چې داخل کې که خلک یو وارې ورته متوجه شي لکه ترکیه کې چې بالاخره متوجه شول وروسته د اویا کاله پوځیانې ټول مزداق صاحب یوه بله خبره هم چې دا د نړیوالو فشارونو کیسه کوم ځای ته ورسېدله مثال پاکستان تر ډېرو فشارونو لاندې راغلی او اوس تر هغې وروسته چې په داسې اعمالو لاس پورې کوي معنا یې دا ده چې پاکستان تر یوه بریده بیا له فشاره وتی دی نو ولې هغه د فشارونو سلسله ختمه شوه فشارونه سلسله نه ده ختمه شوی تعذیرات قیودات چې امریکای ورباندې ایښی دي په پیسو باندې هغه یې نه دي ورکړي پاکستان په ډېر احتیاجۍ سره د امریکای کومکو ته ضرورت لري هغه ورباندې قطع شوي دي اروپا همدغسې خپل کومکونه قطع کړي دي جی شپږ هیوادونو چې سره کېناستل وی ویل پاکستان ته درې میاشتې وخت ورکړو چې که تاسو په د درو میاشتو کې ترګرو پښې له دې خپل ملک نه لاندې نه کوئ موږ په تاسو باندې تعذیرات وضع کوو هغه فشارونه ټول ورباندې دي اما داسې ده چې دا حکومتونه د پاکستان ځي او راځي اما اردو هلته همیشه هلته شته او اردو قوي ده اردو هم د پیسو له طرفه ډېر قوي ده او هم د شمیر له طرفه ډېر قوي ده او هم تجهیزاتو له امله ډېر قوي ده نو دوی هغه څه چې غواړي اردو چې هر څه غواړي هماغه کوي اشرف غني په همدې باندې پوهېدو ځکه هم اول لاړو اردو سره کېناستو چې د هغو سره خبرې وکړي خو پاکستان داسې کوم ډاډ لري چې د ټولو نړیوالو فشارونو سره هم داسې مقابله کوي چې د فشار په وړاندې په خپله بل فشار واردوي پاکستان وضع نن ډېره خرابه ده زموږ ټول مالونه چې د کراچۍ نه راتلل هغه اویا فیصد نهم پنځه ویشت فیصده دېرش فیصده اوس هغه ځینهلته نه ځي ورځي بندر عباس ته یا ځي د نورو لارو نه راځي او که دا چابهار خلاص شي موږ به د کراچۍ بندر ته پنځه لس فیصده هم ضرورت ونه لرو
نو اما برخلاف پاکستان ګوره د موږ اوبو ته ضرورت لري برق د موږ د خانه ورزي غاز د موږ د خانه ورزي دوی دوی ټول تجارت د افغانستان او مرکزی اساس له زمون طرفه ده نو هغه د مزداق سي دغه منطق کله په پاکستان کې پیدا کیږي اول نه پیدا کیږي بیا خو معنا یې دا ده چې پاکستان کوم ګاپ لري چې د افغانستان اوبو ته به مرتیا پیدا نه کی که پیدا کی نو د لور لارو نه به واخلي د افغانستان تر ازین ته به مرتیا نه لري افغانستان سره د خي هغه ګاونډیتوب مثلا بالکل تر پښو لاندې کوي د نړۍ فشارونو ته هم نه ګوري څه دي پاکستان دغه ټولو ته ضرورت لري یو نم صرف نظر نشي کولای اما خبره دا ده چې موږ افغانان هلته شل کاله دیرش کاله تیر کړي دي د هغو په منځ کې دوی نفر لري هغه نفر دلته څه چې دوی غواړي سره کومک کوي چې هغه خبره دوی سرته ورسوي که موږ وکولی شو چې دغه پخواني جاسوسان او پخواني اخلاصمندان د پاکستان دغه سره یوې خواته کړو او بیا به نو پاکستان په واقعا ونشي کولی ولې د نجیب د کمونستانو په وخت کې دوی دغسې چاودنې دا شیان نشو کولی دا نجیب د دې ځینه نفر ورلیږل هلته به چاودنې کولې اما پاکستان به نشي کولی داود خان سفربري اعلان کړ د دوی په مقابل کې څلورویشت ساعتو کې درې لکه نفره په کابل کې ټول شول وایي چې وسلې راکوي مهرباني مزداق صاحب همدغه پوښتنه د ادرس ته هم کوم په کوم ګاډ سره پاکستان نه فشار ته ګوري نه خپلو ګټو ته ګوري نه ګاونډیتوب ته ګوري او هېڅ سم نه ګوري بیا بیا د فشارونو لاره پره کوي مدام درته وایم چې ما تیسي او چار ګریسپانده ټانګونه درلوده ما په لزرګونه میل ګریسپانده کلاشینکوف درلود ما ډي سي او ام سي ډېر ښه توپونه درلود ما هوایي قوي ځواک درلود چا راته ویجاړ کوي او څلور هلیکوپتره راکوي زه بیا هره ورځ په رسانو کې شیم او تر لوړې تپې نه م نه پورته کیږي نه یو خو زمونږ هغه پوځي پرتله ده جناب د ادرسه بیا یو نړیوال فشار دی یا اجازه راکړه ماته د نړیوال نه اندازه راپیښه ده دوه عامل دي داخلي عامل چې دا دوستانو بس پر وکړ یقینا زه ستاسو سره موافق یم چې د استقلال په مورد کې باید د ټولو صلاح یووي د ارزي تمامیت دغه سینده زه په دې پوهېږم چې که پر دې خاوره څوک تعرض کوي په افغانستان کې به ډېر کم نفر پیدا شي او هغه به تاریخي مختوري اوسي چې څه ووایي نه نور ټوله به واحد وي یو داخلي اختلافات دي چې هره ورځ به یو بل ته څه سره وایو یا د نظام د بهتر اصلاح دپاره یا د دې یا د هغه دپاره خو راځو ودې ته چې دا ساده مثال په دې خاطر ورکوم چې ستاسو سوال ته راځم چې زه پر دې متأکد نه یم د فشارو زه حتی معتقدم چې ټول فشارونه زما پر اوږو دي زما خاوره اوس د دوی دپاره بهترینه ځای دی مارکیټ دی چې دوی خپل مال خرڅوي غواړي دوی راستوي اوړه دوی راستوي متوجه خو یې دا یو دغه څوک چې دا خارجیان اوس تاسې وایاست چې په دې پوهېدلی دي چې ترورستان هلته دي ولا آفرین دا تورریست هلته پیدا سو دا تورریست هلته لوی سو دا تورریست هلته تربیه سو دا تورریست هلته وسلوال سو بالاخره دا تورریست ما خاوره ته راولېږل سو دی اوس به خبر سو یا دا ټول استخباراتي سیستمونه د جهان څوک دغه څنګه مونو چې د زوی کېدو څخه نه سوه خبر اتب سا غوږ ونیسه د ځواني څخه نه سوه خبر د وسله کېدو او تربیې څخه نه سوه خبر د رالېږلو څخه نه سوه خبر وس خبر سول چې اره ورځ په پخاوري کې څه کوي دا چې پیښه ځیا زه په دې عقیده یم چې د پاکستان حاکمان تر فشار لاندې نه دي دا ټول موهیلانه سیاست کنن د مخه مستحق سات کې څه خبر وکړه زه هم په دې عقیده یم چې هلته نظامیان تعینون کړي کله افغانستان او لسمشر ورغې دومره گذشتې وکړي چې روسیا څوک په ډیپلوماټیک لیاقت قتل نه کوي او لازم هم نو چې وی کی ولې ته دا لازم وګڼه چې ولار سم د دوی نظامی هدیه ته ځکه دای په پوهه دی چې اما د دې ټول سره سره په خوانی ورسمشر یې به سفر وکړل یا د دې ټول سره سره پاکستان ورځ په ورځ چاغیږي حتی دې سره ته ورسید زما د امنیتي تړون د انډیوال په موجودیت کې امریکا سره
چی دی اوز ما پر کلو رازی دا دویرن دا کرشی تا تعرض نم را تیریزی دا چی دی وی کرش دا زما پر کلو ام لکیو یه مول ساعت بیا سوائی بیا نن نواز شریف وی زدیر خوابا دا یم ام لگی پر ما کری تعرض دی پر ما کری دا دوار خواب ولز ما مردی او تر آغلی شهیدان زما را تا پرات دی او خوابا دا یم تایی دا طول جناب عاطف سیاب کل از مرد اولیسی جرگی تا وای تا پارلمان دا افغانستان دوست مشت وای چی ورور دا متحده ایالات سر دا نن ورطا وایس نن چی ورور کز ما سر ترون لری نو رازه دا غدی ترگینو بالا نکیجی ولیس می پر مرگ دی متوجه نه رازه چی سر ودری جو دیپلوماتیکی مشوری سر وکو اقتصادی مشوری بالآخر نظامی مشوری سر وکو او دا متعارض دفع تعرض وکو او راز غیر لاغنو دا متروک ترون دای ولی می نور خطا باسی میرا بانی دادرا سیب سربان سیب امریکی اوس تقریبا تصمیم نیولی شکل عسکر و پوزیان دیر که پا افغانستان که دو اونت ویلکی گی تر پنزوز رو با نور عسکر افغانستان تر اولی گی دا با پا دی اوزا و بندی سی تاثیر رو کی؟ عطیف صاحب داشت لکه سرنگه چه دادرا سیبو ویلی یعنی د تړون د ویل شي ګټ مخته نه رسی کنه اصلا پاکستان دا شی غواړي چې موږ د امریکایانو سره په ډول تقابل کې مخامخ شو دا یې د پاکستان اصلي غوښتنه هم دغه راکټ فایرون هم دغه شی ده چې موږ له امریکایانو سره مشکل له ستونزو سره مخامخ شو او نو به څه ده ول مشکل یعنی موږ امریکای ته وایي چې ته ولې دا اوس ته ولې نه دا به دا په ایسلا نسته غرض نه کوي ارسو دا در څه خبره ده لکه دی ولس خبره شي څه ده په ازادي تو دی ولس تلنا سم دا خبر ولس هم کوي ام دا شی چې دا په امریکای باندې فشار وړي جيب پتنګي ام دی افغانستان له خلکو سره لستون سره مخامخ دي دا دغه کوم تحرکات چې دی کی اصلي هدف دی پاکستان دغه شی ده صحیح ده او بل چې تاسو ګورئ دا خو هدف د پاکستان د امریکای مسولیت څه دی زه به خبرو کوم ګورئ په د امریکای پالیسي د پاکستان مقابل کې د افغانستان مقابل کې متاسفانه ډېر محافظه کارانه پالیسي وي او دوی داسې زموږ په اصطلاح لومړی تمې نه کار اخیستی پنځلس شپاړس کاله دوی داسې داسې یو خو بدبختي دا ده چې د افغانستان ډیپلوماتیکو چینلونو نه دوی ته دغه د پاکستان او د افغانستان له وضعیت نه سم یعنی معلومات ورنه کول شو سم ورته بونه ویل شو چې اصلا له پاکستان سره ډیورن کا کوم ستونزه نه ده دا یو بهانه ده چې مخته پاکستان ولاړ کړی ده ستونزه اصلا په پاکستان کې نه ده او د پاکستان نور مسایل دي چې اصلا په افغانستان کې مداخلات راوسته کوي او مداخله کوي دغه شی او امدا ډول امریکایانو دا درک ونه سوې کولی زه فکر کوم چې امریکایانو شاید اوس دا درک کړی وي چې اصلي ستونزه په دې سیمه کې پڅه کې ده خو په امریکا په دغه ډول محافظه کارانه سیاست باندې روان ووځي او له پاکستان سره یعنی وځ دریس خپل نه کی یعنی کېدلی شي چې امریکایان په افغانستان کې ناکام کی یعنی که دوی هر څومره دا هیڅ ګټه نه لري چې دوی هر څومره غټ بمونه په افغانستان کې وکاري هر څومره پوځونه راولېږي دا مخه د دې جنگ نشي نیولی تر څو چې د دې عقبي جبهونه ول شي یعنی په پاکستان باندې فشار باید وارد شي چې نور یو تروریست د تا په خاوره کې د منلو وړ نه ده او د دې په مقام کې باید دوی له ډېرو قوي اقتصادي فشارونه باید کار واخلي دوی باید ټول بانکي سیستمونه مهرباني سربند صاحب همدا مسله پوهان صاحب سره مطرح کوم پوهان صاحب د امریکې مسؤلیتونه څه دي د دې داسې پېښو په وړاندې او څه باید وکړي څه به یوه خبره خو موږ څو کاله ته وکړه دا ځان له پاکستان په دې ټولو موضوع کې داخلول صحیح خبره نه ده هم پاکستان او هم ایران دا دواړه دي خو خبره دا ده چې ستا مهاجر په دواړو هیوادونو کې و زما ستا افغان هم په پاکستان کې و او هم په ایران کې و او په دې دونه موده کې کېدای شي دوی په دې افغانانو باندې ډېر کارونه کړي مثلا څو خبرې وکړلې افغانان په اذربایجان کې وجنګېدل ما ورته یې پوښتنه ونه کړه په کشمیر کې جنګېږي پوښتنه مو نه کړه په سوریه کې جنګېږي خو هغه د پوهان صاحب یوه خبره خو واضح نه هغه که پنجابۍ رالېږي
مثال دلته وایم د سند څوک راليږي یا هغه افغان چې هلته اوسېږي هغه نه کار اخلي راليږي خبره خو د پاکستان په پالیسۍ باندې ده د پاکستان په هغو مداخلو باندې ده چې په افغانستان کې کوي جګړې ته لمنه وهي دا چې د چا په واسطه یې کوي هغه خو یوه خبره ده موږ دلته متحدین لرو د دې متحدینو مسؤلیت څه دی د متحدین هغه متحدین خپل جهانی پالیسی په مخ په راتل سي یو خبره دا ده چې تر څو چې د امریکې او د ایران دا پالیسی سمه نه معلومه هغه په امریکا له بسې خبره نه چې دا په ټولو ځایونو کې ځان داخله کړي ځکه هغه نقش چې به پاکستان په دې برخه کې لوبولې شي افغانستان د دې توانایي نه لري چې دغه نقش یا تر اوسه پورې موږ د امریکا په دې نه ده قانع کړي چې که پاکستان شاته لاړ شي موږ به دا نقش په مخ مننه پوهان صاحب وخت د خپرونې بیخي پای ته رسېدلې د یوې جملې هغه مزدق خې ته راګرځم په رښتیا سره امریکا ته اوس پاکستان د افغانستان نه رالري لومړیتوب لري او په رښتیا سره افغانستان امریکا نه څرګنده پالیسي لري دلته په افغانستان کې نه پوهېږي چې څه وکړي او موږ په دې نه یو پوهېدلي چې امریکې ته څه ووایو ګوره پاکستان په رښتیا سره هم چې د امریکې ډېر پخوانی ستراتیژیک ملګری ده هغه سیتو او سنټو چې ایران او په ترکیه هم امضا خو له منځه تللي دي نو څه پاتې دي د هغه وخت نه د امریکې ملګري دي موږ سو امریکې سره خو موږ لس کاله دولس کاله کېږي چې ورسره یو ځای شوي یو په هغه وخت کې خو موږ یو بې طرفه ملک وو دغه مو نه کول خو اوس هم امریکا پوهېږي چې پاکستان یو اتومي طاقت ده او نشي کولی چې د لاسه یې ورکړي دوی ډارېږي چې دا اتومي طاقت به د دغو ترهګرو په لاس ورشي او بیا به ټولې دنیا ته یو غټ مشکل پیدا ګمان نه کوئ دا خپله د پاکستان یوه پلمه ده کله کله دا خبره رامنځته کوي چې زما اتومي ځواک د ترهګرو لاسته ورځي تر څو چې فشار واچوي په غرب او نورو هېوادونو چې ما باندې فشار نه راوړي کنه دا څنګه امکان لري چې د یو هېواد اتومي وسله مثال د یوې ډلې لاسته ورشي نو که بانه کوي او که واقعیت لري هغه خو نو نشم ویلی چې کوم یو بیسهیي وي خو دا یو رښتیا خبره ده چې ته یو اتومي مواد چې دغه ځای نه راواخلي او وکولی شي چې په یو ښار کې تیت کې یو ښار کې واچوي خو بیا خو نو ډېر ستر مشکل پېښوي نو او هم پاکستان په دې منطقه کې یو لوی قدرت ده یو سل اتیا میلیونه نفوس لري او نه موږ کولی شو چې دغه حقیقت نه سترګې پټې کړو او نه امریکا کولی شي چې دغه حقیقت نه سترګې پټې کړو لیکن زموږ مشکل د پاکستان سره همدا اوس دا ده چې دوی باید واقعیت په خپل نظر کې ونیسي عبدالرحمن خان ته نه ده څه شی نه دي امضا کړي خو حق یې هم نه لرلو ځکه په هغه وخت کې نه په پارلمان موږ لرلو نه د کومه لویه جرګه راوغوښتله نو کوجل نو کې نه کوم بل څوک سره شریک کړل په خبرو کې د خپل فیصله وکړه او په خپل فیصله باندې تر اخره پورې ودرېدل چې زه دې ځا کوم نه مهرباني مستحق سپ مننه کوم تاسو د ټولو نه تاسو نه هم ډېره زیاته مننه خوشاله شئ